او په اخر کې ما دا ویلو چې د خانه کعبه تعمیر دا لزلا شوه دی د دې قرانول دوباره جوړېدل چې باغې کې اول ځل باندې د دې جوړول دا فرشتو کارو فرشتو جوړ کړو دا کور دیم ځل باندې حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام دا خانه کعبه تعمیر کړی و کله چې آدم علیه الصلاۃ والسلام د دنیا نه لاړ نو الله تبارک و تعالی خپل دا کور اوچت کو اسمان طرف ته او د هغې نه بعد زر کاله وروستو نوح علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې یو خټ غونې دا ځای پاتې شوی و چې هغې ځای کې سور نشان و سره غونې خاره وه خټ غون جوړ شوی و د الله نیک بندگان به راتلل او دې ځای کې به عبادت کوو د هغې طواف به یې کوو ریاضتونه به یې کول کله چې د نوح علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې طوفان راغی او دا طوفان پوره دنیا کې خور شو نو د هغې د وجې نه دغه ټیله دغه سور نشان دا هم ختم شو او د دې خانه کعبې نام و نشان پاتې نه شو بیا نوح علیه الصلاۃ والسلام په هغه زمانه کې چې کوم طوفان راغلی و دس رجب نه دا شروع شوی او دس محرمه پورې شپږ میاشتې مسلسل د عذاب په دنیا باندې هر طرف ته اوبه وي اوبه وي نو د نوح علیه الصلاۃ والسلام کشتۍ به راتله او دغه ځای کې څلېښ ورځې وروستو طواف به یې کوو او شپږ میاشتې چې کله برابر شلې نو بیا راغله جودي غر باندې دا کشتۍ ولګېده نو څلېښ ورځې څلېښتم ورځې پسې به دا دغه راته او د خانه کعبې طواف به یې کوو بیا الله تبارک و تعالی نوح علیه الصلاۃ والسلام ته حکم ورکو او هغه د دې تعمیر وکړو او د هغې نه بعد بیا چې کوم اهم تعمیر دی او قرآن پاک کې د هغې تذکره ده هغه د حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام او حضرت اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام په وړکوالي کې خپل دا بچی او د ده د مور راویشتي و په دغه لق دغ صحرا کې دا پریښي و چې نام و نشان هلته کې د هېڅ شي هم نو هر دیرش کاله پس به ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام تشریف راوړو خپل د زوی سره به ملاقات کو خپل بیبي سره به ملاقات کو او دا راته بچی نو جنت سورلی به الله ورکوله په هغې باندې به راته درېیم زمان چې کله تشریف راوړو نو وې کتل نو اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام ته ووایي چې ماته الله حکم کړی دی چې زه د هغه د کور تعمیر وکړم ستا څه خیال دی دې باره کې نو زوی ورته ووایي چې بالکل زه تا سره ملګری یم چې د الله کور دی دواړه به یې جوړو او دا پلار او زوی په دې باندې دې کار کې ولګېدل او د لیبر کار حضرت اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام کو اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام به ګټې راړلې او ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام به خانه کعبه تعمیر کوله کله چې ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام د الله په حکم سره د الله د کور تعمیر شروع کو نو په هغه ټیم کې دزې کې اوچت ونې او خټ ونې و اوبه به یوې غاڼ نه بلې غاڼ نه تېرېدلې نو ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ته پته نه لګېده چې د دې تعمیر زه شروع کوم نه کم ځای نه شروع کوم لاندې زاړه دیوارونه خوش دی فرشتو تعمیر کړی دی آدم علیه الصلاۃ والسلام تعمیر کړی دی نوح علیه الصلاۃ والسلام تعمیر کړی دی لیکن دې ټیم کې پته نه لګي نو الله تبارک و تعالی د هغې لپاره انتظام وکړو او د هغې انتظام باره کې درې قسمه روایتونه راځي یو دا چې هوا تیزه وچلېده هغه ځای باندې چې کومه خاوره وه هغه خاوره الله تبارک و تعالی تیزې هوا سره لرې کړله لاندې تعمیر چې کومو هغه بنیادونو هغه سرګن شلو نو الله تبارک و تعالی خلیل د هغې باندې تعمیر شروع کړو دویم دا دی دویم روایت دا دی چې جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام راغې دې ځای باندې تعمیر شروع کړه لاندې بنیادونه په دې ځای کې دي او دریم روایت دا دی چې الله تبارک و تعالی یو وریځ راولېږله ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ته وایي چې د دې سورې کم کم ځای پورې دی دقه ځای کې لیکه راکاږه دا ځای چې کوم دی لاندې د خانه کعبې تعمیر بنیادونه دي دې باندې بنیاد شروع کړه نو ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام درې تعمیر بنیاد شروع کو او په دې ځای کې
مختلف غرونو گٹے آگے استعمال شوی دی پا آگا ٹیم کے خاص خاص گٹے بے راڑے دی زکر صرف دی گٹے دیوالو پا دیکی دن نا خط نوالا گول ابراہیم علیہ السلام نو آگا لب ٹیم کے چکم دینا گٹے راڑے دی سلور غرونو روایتونو کی رازی کوہ حرا او کوہ لبنان کوہ سبیر کوہ جودی او پینزو نمبر کوہ ابو قبیس ددن علاوہ نور غرون بارک عمر عزیدہ پینزو غرون حضرت اسماعیل علیہ السلام پا آغا زمانے کی گٹے راڑ لے او پا آغا زمانے کی دیاغے تعمیر کو نن مقتدار رہے گناہ کارخکاری لیکن چچا سر شوق وی او چا سر دی اللہ دی قور عظمت وی نو آغا خلق بیا دیاغے تعمیر کی او گٹے و تورل بیا گران نوی بیا و تاسان وی دے زمانے کے زمنگا دے کشمیر کی سید پور شریف جگہ زمنگا مشران بلت پاتی شوی دی بابا شمس الدین سپور رحمت اللہ علی دے غو قبرون لپارا اوری دی منگ دا سیچ علی ناما مشرانو گٹی اوڑی دی سڑا چی گاڑی کسی سفر باندے سڑا شی آگا ٹیم کی خلقو پو گو منے گٹی دے زینا علتا اوڑی دی نو دا چی شی سڑی شوق پیدا شی زرک عظمتی نو بیا بغیر دی گاڑی نا پوگی من اون گٹی غور دیکی گی او دا ابراہیم علیہ السلام تعمیر شروع کو دیوال وول شروع کرو پا آغا ٹیم کی دا دی اگدوال دا اویش لاسا اویش لاسا او دنگوال نه لاسا ابراہیم علیہ السلام دا دی جوڑ کو لپاس پی چتنو کلاوی پریخیو دروازے وتا پریخ وقت ویخ کی اچت دروازہ نہ ہو چکم اس دا دروازہ ویخ کے واچ عام سڑے دے کے رات نشی دن نہ نوتے شی دی اللہ دے کور دیدار کول شی زکہ دنیا کی دا دے اللہ دے تجلیات و مرکز دے پاور ہاؤس تے دے زہ بیا تجلیات تقسیمی گی نو اغا پاور ہاؤس چکم دے اغا اللہ تبارک و تعالی دا غزے مقرر کڑو کہ ہر سڑے دے کے دن داخل شی دی اللہ اغا تجلیات انوارات وصول کی ابراہیم علیہ السلام دا سے طریقہ والے اختیار کرلا نو کالا دیز کی بیا چکالا دیوالونو چت شلو نو بیا والے دے پیٹ ضرورت پیخ شو سکا چی بیا دیوال بارتا نو لے کے دو نو اللہ تبارک و تعالی خلیل ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام تو فرمائے اللہ شے خوان گٹو گو رانا چی اغیمان زود ریگم او دا دیوال چکم دے بارتا خیجو ماں کالا چی اگر لار غٹ پسی واپس سی راگی نو گٹ خانہ کعبی سر اخوا کی یو خیستہ گٹ را پڑکی گی تا پوسو کو جدا کم گٹ دے ویدا اللہ تبارک و تعالی انتظام کردے دے او باز روایتوں نے کہلے دے جنت نا اللہ تبارک و تعالی گٹ را اولے گو ای کہ اللہ دا صفت خیو چی ابراہیم علیہ السلام با پاغی من دی ولارو دا دی خانہ کعبی تعمیر بے کاؤ کالا وچی برتا اوچتے دو نو اگر با گٹ بو چچ برتا او چکالا با کتا که دو زورتون کٹ با وخپلا کتا شو وڑو که بشو دنگی دو مندری که دل دا پکی اللہ تبارک و تعالی صفتو خو اخیو او دی آغا ٹیم کی دی ابراہیم علیہ السلام دا گدو دا خپو آغا چاپون بایی که اولا گی دل ننو ما آغا نشان آغا ٹیم کی خودی سر پورا قوبا جوڑا کردی وا بیا پا دی که یو سایر چکم دی آغا ستنی بی بل سایر تا چکم دی منی شدر دا خیاکو جگویا مقبره دا روستو بیا زمانی که چکالا تواف خلق زیاد شو نا خوبی تر لره کرلا یو بلدرو شکل که دا بند کرلا پا دی من دل پاسا دیر زیاد سونا چکم دی اغاولا گی دا یو ٹیم که در یه تکڑی شوی دیار لس تکڑی شو او چا بچا دا اطلاع وکر دی اغی دا دیار لس تکڑی شوی دی نو پا اغا ٹیم که یو بزرگ اغر آغی او آیو مصری راو گختو اغا دا خانه که دا ابراهیم مقام ابراهیم چکم دی دا گتا را یو زکر دا لپاس و تا سونا و خیجولا او دی اغین رسو بیای دا بلورو شکل که پس دا یکی شیشی که بند نکر دا ننو مغا محفوظ دا او اللہ تبارک و تعالی حکم را کو چه واتخذو من مقام ابراهیم خلیلا دا ابراهیم علیه السلام کم چه مقام ابراهیم دی دیزی که دوارا که دا موز کوای و دیزی که بیا سلو قسم گٹی اولا گولی چه شریط پتا لگی چه تواف بکم زیر شروع کی حجر اسود رکی یعنی یمانی رکن عراقی دا سلو قسم گٹی جکم رکن شمالی دا بک اولا گول رسو بیا دو گٹی ختمی سرے دو گٹی جکم دی آغا موجود دی حجر اسود چه آغیت استلام کی او رکن یمانی دی چه آغیت استلام کی یا آغیت بوصور کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چا چه دی گٹ بانی بوصور گولا دا قیامت پر زبان دی باغت دی گوائی ورکی چه دا سرے مسلمان دی او دی راغل لی مامن بوصور گولی دا ابراہیم علیہ السلام تو سلام چکم د خانہ کعبہ تعمیر کرے ہو تعمیر سر سر بے دعا کول ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ربا دمانا او د اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام دا عمل قبول کی یقینا توریدو والے پوئے نو پا بنیادونو کی صرف فرق راوشتو دا
د بیت الله په تعمیر کې ابراهیم علیه السلام چې کوم دا تعمیر کړو دا د نوح علیه السلام د زمانه نه 400 کال وروسته به دا تعمیر شوی دی. دویم دا چې په دې کې ابراهیم علیه السلام څه ګټه نه ده لګولې، مېز کې لرګې نه لګولې، لکه څنګه چې موږ باتری لګو هغه باتری به کوم نه ده لګولې، او په دې مېز کې خټه نه وه لګولې، صرف ګټې لاندې باندې ایښی وې دي، هغې دیوال ولې وچ دیوال. دریم دا چې په دې څلورو واړو ګټونو کې یو یو ګټې ښې وو چې هغې ته رکن عراقي، رکن شمالي، حجر اسود او رکن ایماني ویلې کېږي، چې د هغې استعلام به کېده. اوس دوه ګټې موجود دي، دوه بیا وروسته بادشاهانو هغه درکړي دي. څلورم دا چې په کوم ځای کې د هغې دروازه چې کوم هغه اوچته وه، ابراهیم علیه السلام د هغې کې یو دروازه بیخ کې جوړه کړله، او هغه کلاو پرېښی ده، هغې کې چوکاټ هم نه وه، هغې کې دروازه هم نه وه، ور پکې هم نه وه چې دننه پکې سړی آزاد ځي، په آزادې سره ځي. پنځم دا چې په دې له پاسه چت نو کلاو صرف دیوالو دا یې پکې جوړ کړو، چې هغې لمبایي دېرش ګزه وه، او چوړایي دا چتوالی نه ګزه چې کوم دی هغه وو، او دا تعمیر چې کوم دی دا مربع نو څلور کوټیزنو بکې دا اوږدوالی څنګه دا جومات ته داسې لنډ او داسې داسې اوږدو، نو داسې مسطح سطح باندې دا تعمیر هغه وکړو. او پنځم نمبر حتیم چې کوم دی حتیم والا حصہ چې نن کومه بار ده، دا په هغه ټایم کې بیت الله کې دننه دا شامل کړی وه، دا بیت الله کې شامل کړل، وروسته بیا مشرکینو مکه چې کله د هغې تعمیر کوو پیسې کمې شتلې، دا حتیم بار پرېښېدو. او نهم نمبر دا چې حجر اسود الله تبارک و تعالی خلیل چې کله دا خپل ځای باندې لګاو، نو په هغه ټایم کې دا یو نری غونې ټکړه وه، او د پیو په شان دا پړقېده. وروسته بیا جبرائیل علیه السلام دا د ګټ دغې نه راوړې وه جنت نه، وروسته د انسانانو بار بار چې کوم دی هغې باندې هغه سټولو سره یا هغه خپرولو سره د هغه بني ادمو ګناهونو هغې سرایت وکړو دا توره شتله. او لسم نمبر خانه کعبه باندې په هغه ټایم کې غلاف نو، دا وروسته بیا شاه طبع طبع یو بادشاه تیر شوی دی، او بیا د هغه بادشاه چې د مدینې منورې باندې حمله وکړله، او مدینه منوره چې کوم دی قابو کړله، نو هلته کې یو خپل زوی حاکم مقرر کړو، دې بل علاقې ته لاړ، وروسته خلقو د هغه زوی چې کوم دی هغه ووجه، د لقار راغی دوباره په هغې باندې حمله وکړه، چې دا یو قسم یې وخوړو چې یو یو کس به وجنو مدینې منورې کې به هېڅ څوک نه پرېږدم پس ته به د دې ځای نه ځم. نو بیا هغه ټایم کې څلور سوه یهودو علماو د سره ملګرتیا وکړې وه، هغه ورته موږ څنګه تورات دی، موږ څنګه انجیل دی، په دې کې دا لیکل دي چې دې ځای کې یو پیغمبر راځي، او هغه به دې ته هجرت کوي، دا د هغې علاقه ده، دا خلاتو ختمولی نه شي. لهذا دې باچا ووایي چې دا دې چې داسې پیغمبر دلته راتو واله دی، زما هم دلته کیسه په کار ده. نو هغه علماو هلته کورونه واغستل، او یو کور یې واغسته چې دا به وقفي تر دې پورې چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم کله راغی، دا غله به زما طرف نه دا تحفه کې ورکوي. او هغه ټایم کې اشعار وویل، هغه اشعارو کې دا ووایي چې زه ما ایمان داړو په نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې، او د هغه ته که زه ژوندی یم زه به ستا ملګرتیا کوم. بیا هغه د هغه په نسل کې چلېدو چلېدو تر دې پورې چې ابوذر غفاري رضی الله تعالی ته کور میلاو شو، او کله چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو مدینې منورې ته راغی، اوخه په هغه کور کې دننه کېناسته، او نبي کریم صلی الله علیه وسلم په هغه کور کې آرام کړی و. نو دا شاه طبع دا بیا خانه کعبې ته غلاف خجولې دی.